وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. مسئلہ دا یا ایوہ الناس عبدوا ربکم شروع او دا دا سورت بقرہ اول حصہ دا اور دویم باب دے دعوت دا توحید فی العبادت اعبدوا ربکم بندگی خاص کے خپل رب لرا پدی پنځه دلائل ذکر کړو چې الله فرمای خوراک زدر کوم سکاک زدر کوم تمام نعمتونه درته زماره طرف نه ملاویږي فلهذا اعبدوا ربکم بندگی خاص کې د رب خپل لرا او باغ پنځو دلایلو باندې نتیجه متفرق کړي و فلا تجعلوا لله اندادا مګنه او مگر زوی په عقیده کې د یو الله سره اندادا نور شریکان اور بیا یې مسله ذکر کولا چې د چا د اعبدوا ربکم مسله باندې اعتراض ده اور دا د توحید مسله په چا خن لګي نو هغه وای دی کتاب کې مسله ده دی کتاب کې فرق ده الله وای کله دی کتاب مقابله کول شي نو پروپاګاندا مکوي زکنه د قرآن په شانته یو کتاب راوړې فاتو بسورۃ من مثله صحیح ده بیا الله رب العالمین فرمای رټنه ور کوي د اعبدوا ربکم د مسالینا منکرین ہوتا فتقوا النار چې او یریږي د اورنا اشاره وک مسله د اعبدوا ربکم نمنه د الله سبحانه و تعالی یو والتا سر نه تسلیم وای او د یو الله رب العزت یو والی نمنه نفتقوا النار د جهنم اور طبيعه تیار شي دی توي تخویف للمنکرین سوی وتا اس بشارت للمطیعین ذکر کی وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات چې کم خلق دا مسله منی اغي ته زیر ور کوي وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات دا د قران په معجزوالي باندې دلالت کوي د قران کلام دا هدایت یافته کلام دی نن خو عجیبه خبره ده چې کم هدایت یافته کلام دی هغه ترابلل نشتا او چې کم شاعران ګډه وړه وي دا غي تاییدونه نن عالمان ذکر کوي یو شاعر چې داغه انداز بالکل د الہاد دی ویزولاند د خدای نډیر خپو زولاند د خدای نډیر خپو اور مولان داغه تاییدونه شروع کی دا سے الفاظ چې هغه کې اشارتن هم د رب توهین وی د رب عزتی وی دا سے اشعار نه با عوام ته هدایت سملو شي
داسې اشعارو کې څه کمال دی چې نن مسلمان د داسې شاعرانو تایید کوي. الله د شاعرانو بارک قرآن کې څه فرمایي؟ والشعراء یتبعهم الغاوون. شاعر د شاعر ملګرتیا دا سرکش سړی کوي او شاعر خپلم د سرکش شیطان په لار باندې رواني. لفظ خوده اول خو دا د یو د معاشري غلطی ده. د الله رب العالمین خپل نوم دی الله. اننی انا الله. الله فرمایي زه الله یم. لفظ خدا خو استعمالول خوندور دیمنا. لفظ الله سره ځان عادت کې دا الله ځان لخپل نوم اخره. الله لا اله الا هو حسبنا الله. لفظ الله ډېر ښکلی نوم دی. اور بیا لفظ خوده په دې معاشره کې د فارسی نه منقول یو لفظ دی چې مشهور دی په ذات د باری تعالی کې. هغه تمام دنیا پښتانه مسلمانان هغې نه الله رب العالمین مراد اخلي. حاکم وقت لسوک استعمالی دا قاعده دی مولانو لزده کول پکار دی چې شی مطلق ذکر شي مراد ته فرد کاملی. خدای اطلاق کا پډیر سکیږي خو چې کله د مطلقاً وي نو مراد د دین سوک شو الله سبحانه و تعالی. نو کله چې الله رب العزت مراد شو نو د عوامو ذهن تم دک د الحاد معنی راځي او کم ځای کې چې د شک معنی پرتی کنه دا یو قانون دی. لا تقولوا راعنا چې راعنا لفظ مو وایي. د راعنا سم معنی وا کده د راعنا سم معنی مو خو غلطه معنی وا پکې وای چې غلطه معنی پکې د بس د دې سمې معنی اړو لحاظ ختم شو. دا راعنا لفظ به ویم نه. نو څه د کار دی چې د خدای نه دومره ګیلې کې او بیا دا ټکی یاد ساته کله کله لفظ په یو معنی کې دومره مشهور شي چې معنی اول یا ورسره مشترک نور معنی مکمل پری خودی شي. نو خو لفظ خدا سره خلق نور معنی په عرف کې مکمل پری خې دي. نو ته څنګه وای چې دینه حاکم وقت مراد ده. نو یو خو زمونږ د وخت شاعران دیسه چې ته د مشکات حاشیه وي دیسه چې ته د قرآن تفسیر وي چې ته ول دومره خطا ایدات کې او کم عالمان دا لګړ بګړ مولان چې دا د دې شاعرانو تایید کوي. په دې عالمانو هم ډېر لوی افسوس دی. اے علماء د دې شاعر دا شکل د دې خبرې قابل دی. دا مخ د دې شاعر ته تو ګور دا د پیغمبر علیه السلام د سنتو نه خالی نه دی. دا قرینه د دې نه ده چې د معنی د الحاد مراد ده. دا څه خبرې دي؟ عالم چې کله د قرآن او د حدیث بیان پرېږدي د داسې شاعرانو غلام او چوکیدار او سپی ته الله جوړ کړي. د قرآن او د حدیث دفاع د نه الله واخلي بیا لګیا یې د داسې شاعرانو د ګمراه خلکو دفاعګانې کوه. بل لار دې بند شوه او زوام افسوس دی بخزاده یا داسې نور شاعران د دې مقام د پیغمبر د حدیث نم د مولانو اوچت کو. د پیغمبر علیه السلام په حدیث کې چې د دې عقل وا نخلی نوی دا حدیث ته قرآن خلاف دی. دا حدیثو د قرآن خلاف دی او د بخزاده خبرې چې د تمام معاشري او د عرف خلاف دی دا خو د قرآن عین موافق دی. د امام بخاری رحمت الله علیه په صحیح سند سره راوړل شوی حدیث دا د سپلې په نوک باندې ټکرا وخا
داسې احادیث لته ورکوا او د بغزاده دانش او د داسې شاعرانو گمراه کن کلام هغې له صحیح محمل لټوه. په خیر دی وي داسې علماو ته چې د گمراه شاعرانو په کلام کې ښې معنی لټوه. خلکو ته وایه چې دا اوره دا اوره اور د رسول الله مبارک احادیثو باندې ګندګي وروله. عرض دا اے عوامو د شاعرانو په کلام باندې الله و رسول نه پیژندل کیږي. اے علماء د شاعرانو صفاتونه مکوئ. تا سره د رب عظیم کتاب شتا، تا سره د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د احادیث ذخیره شتا، دې ته خلق راو بلا. مونږ شعر او شاعری ته نه یو محتاج، مونږ داسې شعر او شاعری ته نه یو محتاج چې د هغه اشعار اوریدونکي 98-99% خلک وي چې د رب نه ګیلې وکړي او د ځان د بچکولو د پاره پکې بیا داسې یو ټکی ویلي چې نه زما خدا مراد. نو عرض مې دا کو قرآن د هدایت کتاب دی. وبشر الذین آمنوا او زیر ورکه هغه کسانو ته آمنو وبشر زیر ورکه دا صيغه د امر د باب تفعیل نه. بشر یبشر تبشیر نو چې باب تفعیل شو ثلاثی مزید شو که مجرد مجلد هندوانه پوسته کیا ثلاثی مجرد شو که مزید شو مزید شو. نو وبشر دا استماویلو د امر په دی واحد مذکر حاضر صيغه کې واجب الاستتار ضمیر کم یو وي انت. نو بشر انت اے پیغمبر علیہ السلام په خپل جب مبارکه باندې تمام امت ته زیر ورکا. الذين اغا کسانو ته آمنو چې مسله د یا ایها الناس اعبدوا ربکم منل ده. تاسو ته ما ویلو دا ټول باب با دک اعبدوا ربکم سره لګو غنه دا دعوه ده. دا سره دعوه ده. ها اعبدوا ربکم الذين کسانو لرا آمنو چې ایمان راوړل دي یعنی مسله د اعبدوا ربکم منل ده. وعملوا الصالحات او عملونه کړی دي په طریقه د پیغمبر. دو قسم خلق لزیر دي. وبشر زیر ورکا یو چا چې عقیده سمرا، دویم وعملوا الصالحات عملونه سم دي بدعات نه دي کړي. بدعتي ډیر ځان کړول دي خو یاد ساته د بدعتي عمل ته عمل صالح نشي ویلي. څنګه د بدعتي عمل ته عمل صالح نشي ویلي. او الله فرمایي وعملوا الصالحات چې عملونه کړي الصالحات نیک. اور شیخ العفران شیخ د ویسا رحمه الله عقیب معنی کولا وعملوا الصالحات او عملونه کړي په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. نو صالح عمل صدوی تفسیر بیزاوی وی الصالح من الاعمال ما صوعه الشرع وحسنه. صالح عمل هغه دی چې شریعت هغه ته صحیح ویلی، شریعت جائز کړي او شریعت هغه ته خسته ویلی. دا نه چې زما واست عقل هغه ته خسته وي. او بشر وی زیر ولا ورکا. یاد ساته زیر سي زیر په اول ځل د یو خبرولو ته وي. کله خیر چا کړه چې کوکاو شي نو ماشومان منډه وخی مون کرا کوکاو شو نه خلق وځي ها د لسلو په والا جان لبا په چپ شو علي ګولا کې بچا شو وېږي نو چې ورکره بل کس لړ شي مون کر کوکاو شي وزستانه مقتل د مخ کې حیدر راغلی وغه مون ته وې نو په دوباره نه ورکی ولې د زیر موقع اول زری صحیح اول زری. نو سوال راځي چې قران کې خدای جنت دا زیر بار بار ورکړی دی چې بار بار شنو دا خو زیر شونه ځکه زیر خو په اول زری. په دې اعتراض پوه شئ؟ جواب دا دی چې دا د جنت دا نوم دومره خوږ دی چې که هر 15 منټه پسې بیا هم اخلې دومره ښایسته په سړي لګي لکه په اول ځل زیری لکه په اول ځل زیری.
ان لهم یقینا شته د دې دپاره ګوره ان ناسب الاسم و رافع الخبر دی خو جار مجرور مخکې راغی نو دې ته خبر مقدم وي څه ورته او جناتن دا به اسم مؤخر شي نو اسم منصوبی کنه نو جناتن خو مجرور دی څه وجه ده څوک به جواب وکړي کښېنه مړه لام جر خو په هم ضمیر داخل شوی دی منګوړو دارو ها جناتن ولی مجرور دی څوک ویلی شي دا خو حالت نسبی کې دی ان د پاره اسم دی د اسم د ان منصوبی الکو دا جمع مؤنث سالم دی اور د جمع مؤنث سالم حالت نسبی د حالت جری تابعی اسه ناسیه ها سوچ کوي خپل ځان تر ان لهم یقینا اشتد دی د پاره جناتن نکره نه پس چې پیل راشي ترکیب د موصوف صفتیات درته کېدا نو ګورخه جنات نکره ده کنه تجری فعل نو ترجمه ورا سکے دی لره جنات داس باغونه دی تجری چې بهیږي من تحتها لاندې د بنگلو دا غینا یا لاندې د ونو دا غینا من تحت اشجارها ومن تحت قصورها الانهار نهرنا سوره محمد کې د هغه نهرونو وضاحت کړی دی نهرونه د پایو ماشاءالله نهرونه د شرابو نهرونه د داسې اوبو چا بس خاکیږي نه ماشاءالله دلته خو چې ته 50 روپۍ جمع کې ځان له ویډیو بوتل والی هلته به نهرونه وهیږي اوس به څه کې ادا علي به ورځي الله پې به ډاکي که هغه نیر ته پرېوتې که نه نو څوک به دې معلوم هم نه کي ښه چارې کلما هر کله رزقو چې ورکړی شي دوی ته هلکه مجهول یې راوړو ورکړی شي مجهول راوړو خبر یې ولې دا جنتیان بنی دا به سم د پنجاب قاریانی بالغ بم ځان ته نه سموي استاد شاګرد ته وایي دی خو راشي دا بالغ راته سم کا پنجاب کې هم سبق ویلی دا هغه قاریانو لږ ټیپ ټاپ ډېري نو دا رزقو د مجهول صیغې راوړه ویل اشاره د دې خبرې طرف ته چې د جنتیانو دپاره به مزدوران او غلامان الله مقرر کړي وینځي به غلامان به سبحان الله الله دې مونږ تاسو په جنت کې ملګري چې صرف د جان عالم تماشا کوو کلما هر کله رزقو چې ورکړي شي دوی ته رزقو ویلو چې الله یې وله ورکي بیا دومره کمال په نظر نه خو چې رزقو یو وي نو پته لګي جنت کې به یوازې نه الله به تعالی ډېر خادمان درکوي کلما هر کله رزقو چې خوراک ورکړي شي دي جنتیانو ته منها د جنت د دې میوونه من ثمرتن د سمیوي رزقا د پاره د خوراکو د پاره معنی چې بګرا شي مفعول له وي کنه رزقا نو منصوب دی بنا بر مفعول له نو عامل شو که معمول شو قالوا ای برا جنتیان هذا الذي دا هو هغه میوې دي رزقنا چې راکړی شوي مونږ ته من قبلو مخکې د دې نه په دنیا کې چې کله دې ته ام ورکړي که نه ام د جنتیان به وایي چې داسې امونه خو ما لیدلي وو سړي خوړل به مې شوی اډې ته چې مدرسې ته به راتلم بس ایسته به مې لار کې واغستل نو دا ام زه نه خورم نه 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 ماله دا نه ټیک شو که نه نو فرشتې به ورته وایي چې فاللون واحد والطعم مختلف رنګ یو شان دی خو ته پې چک ولګوه چې چک پې ولګي یم کې به هډوکې نه وي راشه که ته ودی کیله به وي خو د سره د پوستکي به یې خورې پوستکي به یې نه غورځې دی به پوهېږي اصلي کیله خو دا ده پوهېږي که نه خلک وایي جنت کې به ډېرې ښایسته ونې زه وایم چې زمونږ دا چڼې لړ شي هغه ونې به دې ته ټینګې شي دا لګړ بګړ اولاد خو به زه هم چې هغه ونې سره د جوړو وباسي جنت کې به ډېر وانې نه کوي ښه بچې او که نه نو لکه د ټول سرو سار به چې ته هوره به م په کاڼي ویشتي سر به م وله مات کړي تبلیغیانو به والې یې هلته ټیک شو که نه ګلونو نو
دی به وایي چې دا خو موږ له دنیا کې څه دا میوې راکړې شوې. نو من قبل نه څه مراد دی؟ یو توجیه من قبل فی الدنیا، دنیا کې راکړه. دویمه توجیه دا ده چې دی یو ځل جنت کې امونه وخوري نو بیا به ورته نورې هورې راشي او ورته وایي چې سی به دا وخوره. دی به وایي چې دا خو ما اوس وخوړې، من قبلو د دې نه مخکې مې وخوړې، یعنې اوس مې په جنت کې وخوړې. هغې به ورته وایي وختي جدا ذایقه وه، اوس جدا ذایقه. او ماشاءالله دا مبلغین حضرات وایي چې هر یو چک کې د یو چک ذایقه به هم د بل چک نه بدلېږي. وای شوې الله دې مونږ تاسو ته نصیب کړي. ګوره دا دین ته چې مونږ راوتي یو، دا قرآن او حدیث زده کوو، دا مور پلار مو پرېښي دي، دا د دې خاطره چې مونږ تاسو ته الله جنت کې لوی لوی مقامات راکړي. نو عالمان به د دې خبرې ډېر خیال ساتي، طلبا به د دې خبرې ډېر خیال ساتي چې زمونږ نه چېرته جنت ضایع نه شي. ځکه دنیا کې ګوره مونږ د ډېرې دنیا، د ډېر دولت، د ډېر سکون، د ډېر راحت شوق نه کوو. لباس کمزورې خوښو، روټۍ ساده خوښو، موټرې نه خوښو. دا دنیا پرس خلک خو دنیا کې منډې وخي، د دنیا ګټي. که دین جنت پاتې شي نو مونږ به وایو چې مړه دنیا کې مزې کړي دي. خو عالم او طالب علم کې چې د ګناهونو د وجې نه د جنت نه محرومی راشي او عالم او طالب علم د جنت نه محروم شي، الله دې نکي، دا به زمونږ ډېره لویه ناکامي. دې وجې نه ای علما او ای طلباو دا ژبې داسې استعمالوئ چې جنت درنه ضایع نه شي، د الله رضا درنه ضایع نه شي. خلکو ته مه ګورئ چې خلک د منځونو د نوافلو پابندي نه کوي نو طالب علم هم نوافل پرېږدي. نه، د الله نه یره زده کړئ، یره کوئ د الله سبحانه وتعالی نه. په دې زړه کې هر ټایم د الله یره او خشیت راولئ. د هغه عالم په ژبه کې ډېر اثر الله اچوي کم عالم چې د الله نه یریږي. نو قدم په قدم به عالم او طالب علم دا خیال کوي او دا سوچ به کوي چې چرته زما جنت ضایع نشي، چرته زمانه د جنت نعمتونه لاړ نشي، چرته زه د جهنم خشاک جوړ نشم. دا درد به ځان سره پیدا کوو که نه به پیدا کوو. دې وجې نه ګلونو د منځ پابندي، غیبت نه، کنځل نه، دروغ نه، حرام مال خوړل نه. بچو ځان کې تابعداري پیدا کړئ. ښه نوافل شروع کې صحیح ده که نه؟ اشراق به څوک 2 رکعته پابندۍ سره کوي چې سار نور روخیږي ماشاءالله. او چې اوس کې او راشه چې څنګه او 10 چاردام وکړي نو فوراً به چې کم دی نو چاشت اوابین وتم وي، دا به یو 4 رکعته څوک کوي. دا شروع کې ښه به چې انشاءالله چې کله تاسو دا نوافل کوئ، استغفار وایئ، مور پلار ته استادانو ته دعاګانې کوئ، الله به تاسو علمونه هم کامیاب کی او جنت به هم الله درکي. او ګوره که طالب علم سستی شروع کړه او نوافل نه کوي نو یو وخت به په طالب علم داسې راشي چې فرایض به هم بیا پرېږدي. بې علما زمولان هم ما لیدلي دي. ښه مونږ داسې علماو سره هم پاتې شوي یو چې د سحر به 10 بجې پاسېدل مونځ به نه کوو. په خبره باندې پوهېږي؟ دې وجې نه بچو ځان کې د مونځ ګوره په دې خوله ګډې وډې مه وایئ، کنځلې مه کوئ، دروغ مه وایئ، غلاګانې مه کوئ. په خبره باندې پوه شوئ؟ که دا ګناهونه در کې رالل الله به مو د دې قرآن نه پاسئ او د دنیا سپي به نه جوړ کړي. تاسو وینئ دا خلک د پټو کې کارونه کوي که نه کوي؟ څومره په تکلیف دي، وږي سپینې نور ته ناست دي. د روټۍ ګټلو دپاره دا خلک په نور لګیا دي، په سړک کاڼي ټکوي که نه ټکوي. او تاسو دومره وخورئ چې د نه پاتې شي. چاڼ پکې کوئ چې دا خلم او دا نه خلم. غوښه تا ته موجود، ټنډې تا ته موجود، ټیپر تا ته موجود، الو تا ته موجود، بینډۍ تا ته موجود، او باتینګړ خو ټول خپله یې. نو هر شی درته موجود دی که نه؟ دا ولې موجود دی؟ یاد ساته ته علم وکړه دا خلک به ګټي او ته به خورې. دا خلک به ګټي او ته به خورې. د رزق غم مه کوه، الله سبحانه وتعالی به رزق درکوي. که دنیا کې نه وي زموږ ستاسو رزق په جنت کې دی. کلما رزقوا منها من ثمرة الرزق.
یو کس ورشه محبوب قاری صاحب ته ووایي چې چای ګرمه کې بجلی ځي. و اتو به روړلی شوي به وي دا میوې روړلی شوي به دا میوې متشابهن یو شان د دنیا والو سره د دنیا د میوو په شان میوې به دی به څه کې اعتراض وکړي چې هذا الذي رزقنا من قبل ولهم او وي به دي جنتیانو دپاره ماشاءالله اصلي ټکي اوس را روان دی فیها په دې جنتونو کې ازواجن افعال صيغه د جمع ده کنه ازواجن معنی سره الکه دا معنی چې ته طالب نه غلطي سمانه د جان علمه وای زما په دې تندیلی کړي ازواجن بیبیان یو نه دو نه درې نه جمع قلت خو دې کنه ها د 10 نه په کم راضي کنه خو د 3 نه خو په بره کنه لسته بیبیان په دې جنت کې ته نور سکه وېږي کنه تعالی خو یو وخت دی له پکار ده چې دا وخت د لمنګزي وځي ازواجن بیبیان مطهرتن پاکي کړي شوی وي هیڅ به نه راځي پوزه به نه بېږي لیټرین ته بنسي ګندګي بني د دنیا خزه خود غوجل موګي ده تشخا پسخای او د دنیا د خزنه خود سړي ډېر لوی ټینشن کیږي د جنتی بیبیانو ډېر لوی صفات الله ذکر کوي او قرآن چونکه بلیغ کتاب دی نو د جنتی خزه صفات چې قرآن ذکر کوي نو فرمایي ازواج مطهره بیبیانی به پاکي کړي شوی د حیض نه د نفاس نه د ګندګۍ نه د پلیتۍ نه د هر سیز نه به پاکي اګوره د جنت بیبیانې به ډېرې کمالي بیبیانې د دنیا د بیبیانو نه کله کله بابا تنگ شي ښه او بوډا چرته بوډۍ سره جنګ کړی نو ډیوانډ ته لاړه بستره یې وړه نو عالم بیان کو وی چې جنت کې به دومره نعمتونه وي چې کومه ښځه دې په دنیا کې وي دا ښځه به د جنتي حورو سردار وي بوډا بلستن راواغسته بیا په جړا شو خلکو ورته وی ولې ژاړې کیسه هغه وی بس خبره حل شوه وی ولې وی سړی زه دنیا کې راپټ شوم ما وی چې په مرګ به اخلاص شوم وی مولوي صاحب خو دې الله غر کي وی هغه راپسې جنت ته راوسته او وی صرف ښځه یې راله نه کړه وی د جنتي ښځو یې راله سرداره کړه وی زه دې جړاله راغلم چې زما هغه جنتي ښځې خو به ته هم په اور کې ولاړې نو د دنیا د ښځې نه سړی تنګ شي حضرت ګله لیکن د آخرت او د جنت بیبیانې ازواجن الله وی هم عقیده وی سبئی موحدین وی د الله تسبیح بیانونکي وی دا نه چې ته موحد خو ښځه دې روانې درګاه ته او پیر صاحب له نه ازواج مطهره بیبیانې به یې پاکي کړې شوې پوهېږي که نه او د دنیا ښځه د سړي بېعزتي لټوي د آخرت ښځه به ستا بېعزتي نه لټوي یو سړی و هغه ښځې وې غواله شله نو دا غوا چې لشي و د غوا له ته په د املا لاس وی په د ښکر لاس وی د غوا ځان ځان اوږد غوندکي و خوشحالي نو هغه ښځې غوا لشله ده ورته خپلې نمبرې جوړولې نو ښکر یې غوا لګره و خو داسې د خپو په سر ناست ورته لاس یې پرې وښو دې کې ناڅاپه ترخې شلېدلی دی ډېرې ناڅاپه پنچر شوی دی یو ډرت یې تیز دی نو بس سړی خو ډېر ملامته شو ښځې ورته هم داسې بد بد وکتلو بس غلې غونده راپاڅېدو په بل ورځ چې ښځې بیا غوا لشله دی ورته بیا وایي ویدر شم ښکر وله وکرومه او ورته وایي که پرون دې پکې څه خیر لیدلي راشه بیا وکراولو هغه داسې ملامته شو ښځه ما د ټیز اواز تا ما اورېدلی دی نو د دنیا ښځه د بېعزتي لټوي خو د آخرت ښځه د بېعزتي نه لټوي ماشوم وي د پلار نه تپوس کړی و که نه چې په دې حادثه او مصیبت کې څه فرق دی او ورته وایي بچې مور دې بازار ته تلې د سودا له که راغې نو وي ورته ګوره دې ته مصیبت وي دا مصیبت راغی او وي که ګاډي وواله نو دې ته حادثه وي بس حادثه وشوه نو دنیا کې خو د انسان تنګ شي که نه سړي به وي هر ټایم د خپله نکاح نامه کته
نو ښځې ورته وایي دا ته هغه ټایم دی کې څه ګورې؟ وی ایکسپایر ډیټ پکې ګورم چې ستا نه به کله بېغمه کېږم. پوه شو په خبره؟ نو دا د دنیا بیبیانې دي، لیکن الله د جنتی بیبیانو صفت کوي ولهم فیها ازواج مطهره. د دې موحدینو د پاره چا چې مسله د اعبدوا ربکم منلې ده، نو دې د پاره په دې جنت کې ازواج داسې بیبیانی نکره ده کنه، نکره نه پس چې فعل شبه فعل راشي نو دا موصوف صفت واقع کیږي. نو د موصوف صفت ترجمه کې به داسې وي سبب ازواج داسې بیبیانی مطهرتن چې پاکي کړې شوی وي او د سنه به پاکي کړې شوی. نو هغه سیز حذف کو صحیح کو حذف د عموم د پر راځي د هر قسمه هغه غیب نه به پاکي کم سیز چې دنیا کې سړی غیب غني، دنیا کې سړی څه غني؟ غیب غني. وهم فیها وبرا جنتیان فیها بدی جنتونو کې خالدون همیشه همیشه. جنت کې به الله د انسان هر خواهش پورا کوي، جنت کې به الله د انسان هر خواهش پورا کوي. لکم فیها ما تشتهی انفسکم، ستا زړه چې څه راځي الله سبحانه و تعالی به هغه څیز تعالی حاضروي. نو جنت کې به د انسان تمام خواهشات الله پورا کوي، خو دنیا د خواهشاتو پورا کېدو ځای نه دی. ګوره د انسان درې خواهشات دی دنیا کې، جان عالم مولوی صاحب سو خواهشات دی د انسان دنیا کې؟ درې خواهشات. سو خواهشات دی ګلونو؟ سو خواهشات دی؟ درې خواهشات دی د انسان په دنیا کې. یو خواهش د انسان دا دی چې زما د خیسته بنگلې سدي. دویم خواهش د انسان دا دی چې زما د اعلی خوراک وي سوي. اور دریم خواهش د انسان دا دی چې زما د خیشته شزي، خیشته سي خپل میډم دی وي زما په کور کې. دا درې د انسان هغه خواهشات دي چې د لپاره منډه وي. څلورم یو خواهش ته خواغې له منډه کار نه کوي چې مرګ دی نه وي، مرګ دی. جنت کې به الله د انسان دا څلور واړه خواهشات پوره کړي. اے د الله بنده د دیر اعلی بنگلې د پاره منډه وهي. مسله د اعبدوا ربکم امنا، یو الله حاجت روا او مشکل کشا امنا. د یو الله عبادت شروع ک الله سره شریک م جوړوا. الله وی د دنیا بنگلو پس منډه وي ان لهم جنات تجری من تحتها الانهار، دا سه بنگلا بدر لدر کما چې داغي لاندې به نهرونه بهيږي. خبره باندې پوه شوې؟ دویم انسان وی چې زما خوراک د اعلی وي. بنگله جوړه شو کنه، اوس وی چې ډډه دیوالي خمازیدار تکیه پل ایسی لګېدلی او بیغم خوراکونه یو دا غرب خیجی او ډیو بوتلی یو شړپ خیجی وی سړی کنه. الله فرمای کلما رزقوا منها من ثمرات الرزق، الله وی خوراک به داسې خوراکي چې د دنیا خوراکونه ورته پیل او لوګي شه. نو جنت کې ځای اعلی شو کنه شو؟ ناشنا بنگلې جنت ته اور خوراک اعلی شو د جنت کنه شو؟ طعامونه د جنت. بیا انسان وی ټیک د خوراکم اعلی ده، بنگلم ډیر اعلی ده، منم چې بلا روټه راځي، خو ماشاءالله یو میډم هم پکار ده، یو شزم پکار ده مزیدار ونده. نو الله فرمایي تب یوې خزی د پاره دنیا کې منډوي لهم فیها ازواج مطهره، هم داسې بیبیانې وي چې ډېرې وي او د جنت بیبیانې به الله درکم. طالب جان د دنیا د ښځو ډېر مینه محبت مکوه، الله دې شهید که چې جنت کې درته ښځه ملاو شي. ظالمه ته د دنیا بیبیانو پسې جاړې، ته د دنیا بیبیانو پسې جرګې نه نواتې کې، د الله نه د شهادت سوال ولې نه کې غرق شي. تا اوس پکې نوې مسله راووته. طالب خو جنتی مرغې د دې خو دنیا کې هسې الوزي رالوزي،
دنیا کې طالبانو مولانو د بیبیانو شوق پیدا کو ځان الله دې ته ډېرې نصیب کړي نو بیبي د تم جنت کې ملاو شو اوس سړی سوي یاره جنت غونده کې اعلی بنگله ده او خوراکونه په اډر را رسی بیبیان هم بلاشي دي اس کمې نشته خو کاش چې مرګ نه وي دنیا کې کله کله دا ټول سیزونه ملاو شي خو مرګ راشي سټ دلمات کې او دکه سے پاتې شي الله فرمایي وهم فیها خالدون همیشه ژوند وي مرګ به نه راځي نو د جنت نعمتونو کې دومره لوی صفات دي الله دې مونږ تاسو ته نصیب کړي او نصیب کیږي به په صحیح عقیده او صحیح عمل باندې پکار د چې طلبا د دې لپاره منډي وي وفي ذلك فليتنافس المتنافسون سیاله والده په داسې جنت حاصل ودو کې سیالي وکړي وبشر الذين آمنوا او زیر ورکاغه کسانو ته آمنو چې ایمان راوړل دي وعملوا عملونه کړی دي الصالحات په طریقه د پیغمبر نو عملو پیل فاعل الصالحات مفعول دی کنه نو مفعول هو منصوبی کنه دلته ول مفعول مجرور راغلی جمع مؤنث سالم د حالت نسبی د جری تابع دی کني دا په زید نسب کې واقع دی حاصل لګیا ہے شن لکوا ان لهم د دې سے ترجمه کې خلک غلطي کی دا سه معنی انه مبتدا او خبر دی کنه دې کې خو به دی او نه دی وې کنه نو ان لهم یقینا شتده دا دی به پکې راولي یقینا شتده لهم د دیو د پارا جنات انداس باونا چې وایي بلان دي دا ورو داغینا یا لاندې د بنگلو د محلاتو داغینا علا نهار نهرنا کلما هر کلا رزقو چې ورکړي شي دي جنتیانو ته منها د جنت د دې خوراکونو نه من ثمرتن سمیوي رزقا د پاره د خوراک د پاره د خوراکو او زنوی چې مخکې رزقو دی او دلته رزقن دی نه د ما قبل فعل هم معنا شراشي مفعول مطلقی کنه ضربت ضربن نو څوک مفعول مطلق شماري او څوک وایي چې مفعول له دی قالو دی وای هذا الذي دا خواغه میوي دي رزقنا چې راکړی شوی مونږ ته من قبل مخکې د دین په دنیا کې و اوتو او راوړل شوی به دي جنتیانو ته به دغه میوي متشابها یو شان د مخکې د دنیا سره ولهم او به دي جنتیانو د پاره فيها پدی جنتونو کې ازواج مطهره داسې بیبیان چې پاکي کړی شي وي وهم او بدا جنتیان فيها پدی جنتونو کې خالدون همیشه ویلک حضرت المولی سے بھی وکس ہوئے وبشر الذين اوزير وركا الذين كسانوا آمنوا چې ایمان یې راوړی دی او عملو الصالحات او عملونه یې کړي دي په طریقه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ان لهم یقینا دوی لپاره چې ګرمه کې ټایم لګ دی ورور شه